دا ورور ته پوس کړی دی چې یو سړی سهار کې ناوخته راویښ شي او بیا که دا غسل کوي نو دومره ټیم دی چې دا غسل چې کوي نو نور راخیږي، نو دی به په دې وخت کې څه کوي؟ تیمم به کوي که نه دا به غسل کوي؟ او که غسل کوي نو بیا خو نور راخیږي، د مونځ ټیم تیزي، دا به څه کوي؟ دا مسله چې دا جمهور علما د هغوی دا مذهب دی چې په دې وخت کې به دی غسل کوي، غسل به کوي چې هر څومره ټیم یې واغستو نو د نور راختون وروسته به دا مونځ ادا کوي، مونځ به دا ادا کوي. او دا یو قول د امام مالک رحمه الله. دویم قول د امام مالک رحمه الله غدا دی چې دی وخت کې به دا سړی تیمم به کوي، تیمم به کوي د دې لپاره چې دغه وخت ضایع نشي او تیمم به کوي، بیا به د سهار مونځ کوي، د نور د راختونه به. او راجح قول د اول قول دی د جمهور علماو چې کوم قول دی، ځکه چې دا اوده سړی د دې لپاره قانون دا دی چې کلم دا راپاسېدو نو دی به په هغه وخت یو سړی د هغه نه مونځ هېر شو، لکه حدیث چې من نام عن صلاة او نسیها فلیصلیها اذا ذکرها، کله چې یو سړی نه مونځ هېر شو یا اوده پاتې د ده لپاره وخت هم دغه وخت دی چې کله ورته رایاد شو یا دا د خوب نه راپاس، نو په دې وخت کې دا سړی د خوب نه راپاس او ټیم ورسره لږ دی، دا به غسل کوي او دی به په دغه وخت کې مونځ کوي، که نور راختې و هم دا به ول مونځ کوي. دا راجح قول دی. هذا والله اعلم.